تاسو اورېدلی دي چې داسې ویل شوي دي زه نامه کوئ خو تاسو ته دا وایم چې که یو سړی کومې ښځې ته په بد نیت وګوري نو په زړه کې د هغې سره زنا کړې ده که چیرې ستا ښې سترګه ستا د ګناهکارېدلو سبب شي نو هغه وباسه او لرې وغورځوه ځکه چې ستا دپاره به دا ښه وي چې د خپل بدن یو اندام له لاسه ورکړې نه دا چې ټول بدن دې دوزخ ته وغورځول شي که چیرې ستا ښي لاس ستا د ګناه سبب شي نو هغه پرې کړه او لرې وغورځوه ځکه چې ستا دپاره به دا ښه وي چې د خپل بدن یو اندام له لاسه ورکړې نه دا چې ټول بدن دې دوزخ ته لاړ شي همدارنګه ویل شوي دي کله چې څوک خپلې ښځې ته طلاق ورکوي نو باید هغې ته طلاقنامه ورکړي خو زه تاسو ته وایم چې که څوک خپله ښځه د زنا کولو نه پرته په کوم بل دلیل طلاقه کړي نو د هغې څخه زناکاره جوړوي او هر څوک چې د داسې ښځې سره واده وکړي نو هغه زنا کوي همدارنګه تاسو اورېدلی دي چې په پخوا زمانه کې خلکو ته ویل شوي وو خپل قسم مه ماتوئ خو د څښتن په نوم مو چې کوم قسم خوړلی دی هغه سر ته ورسوئ خو زه تاسو ته وایم چې هیڅکله قسم مه خورئ نه په اسمان ځکه چې هغه د خدای تخت دی نه په ځمکه ځکه چې دا د هغه د پښو ایښودلو چوکی ده نه په اورشلم ځکه چې دا د لوی پاچا ښار دی همدارنګه مه په خپل سر قسم خورئ ځکه چې تاسو نشئ کولی د هغه یو ویښته هم تور یا سپین کړئ ستاسو هو دې هو وي او نه مو نه وي د دې نه زیات د شیطان کار دی تاسو اورېدلی دي چې ویل شوي دي د سترګې په بدل کې سترګه او د غاښ په بدل کې غاښ خو زه تاسو ته وایم څوک چې در سره بدي کوي نو ته ترې بدل مه اخله که څوک درته پښي مخ څپېړه درکړي نو کیڼ مخ دې هم ورته ورواړوه که چیرې څوک ستا په کمیس باندې دعوه وکړي نو خپله چپنه هم ورته ورکړه که چیرې څوک تا دې ته مجبور کړي چې 1.5 کیلومتر ورسره لاړ شي نو 3 کیلومتره ورسره لاړ شه که څوک در څخه کوم څه وغواړي نو هغه ورته ورکړه او څوک چې در څخه پور غواړي نو انکار ورته مه کوه تاسو اورېدلي دي چې ویل شوي دي د خپلو ګاونډیانو سره مینه کوئ او د خپل دښمن څخه کرکه کوئ خو زه تاسو ته وایم چې د خپلو دښمنانو سره مینه کوئ او څوک چې تاسو ځوروي د هغوی دپاره دعا کوئ نو په دې به تاسو د خپل آسماني پلار زامن شئ ځکه چې هغه په بدو او ښو خلکو باندې یو شان مر راخیجوي او په نیکو او بدو خلکو باندې یو شان باران وروي که تاسو یوازې د هغو خلکو سره مینه کوئ چې ستاسو سره مینه کوي نو په دې کې به تاسو ته څه اجر وي آیا مالیه ټولونکي همداسې نه کوي که چیرې تاسو یوازې په خپلو ورونو سلام اچوئ نو د نورو سره ستاسو فرق څه دی آیا کافران همداسې نه کوي نو تاسو باید کامل اوسئ لکه څنګه چې ستاسو آسماني پلار کامل دی